زده خپل زړه منم زده چا نه منم تبا چا خان نه منی زجو زتا نه منم که دنیا ما منی خو زب دنیا اومنم که دنیا ما نه منی زده دنیا نه منم که مولا ما ته غوښ شو زب مولا ته غوښ شم که مولا ما نه اوري زده مولا نه منم او که څه جایزه وینو د سور کافرم منم خو ناجایزه ګورې د خپل دادا نه منم